السلام علیکم دوستانو په یوه نوی ویډیو کې در څخه راغلاست وایم کوم خزه کې دا د تونه اولیدل نو له تاسو سره ډیره زیاته مینه لري د ویډیو تر پای موږ سره ملتیا وکړي اول کله چې د خبرې مخالفت وکړي او هغه په غوسه نشي دویم کله چې ستاله غوسی او خپګان څخه اغیزمن نشي دریم کله چې همیشا هڅه کوله له تاسو سره خبرې وکړي سلورم کله چې په هر کار کې له تاسو سره مشوره کوله پنځم کله چې ستا په ډیره وړه ډله هم ډیره خوشاله شي کوم خزه کې دا ځانګړتیا ویني نو له تاسو سره له ځانه زیاته مینه لري شپږم کله چې ستا د خوښي کارونه کوي او هغه کارونه نه کوي چې ته پرې غوسه شي اووم کله چې کور ته راشي او دا درته ډیره خوشاله شي اتم کله چې ستا لپاره هر ډول ستونزې او تکلیفونه زغمي نهم کله چې ستا په کارونو خجالت نشي لسم کله چې تاسو را خپل پټ رازونه شریکوي او خونتري اخلي نو دوستانو که یو خزه دا عادتونه ولري نو تاسو پوه شئ چې هغه تاسو سره ډیره زیاته مینه لري ډیره مننه کوم چې ویډیو مو تر پایه وکتله په دې هیله چې تاسو به خوښ شوي وي نو ضروري در سره لایک کړئ او که چېرته تاسو زموږ چینل کې نوي یاستئ مهرباني وکړئ زموږ چینل در سره همدا اوس سبسکرایب کړئ ډیره مننه